سلام نه وخت په خبردار شمشاد او تاسو د دوه بجو خبرې ټولو ګورې نن شنبه د مرقومي یا جدید ریمه او د دسمبر میاشتې 23 ده په دې خبرې ټولو کې مولا سیاسي امنیتی او اقتصادي مسایلو سربیره د نړۍ له مهمو پیښو هم خبرو په پیل کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سره پاتې ترکیه هم د پانتون تړل کېدو پریکړه وغندله چا وشغلو وایي له زده کړو بې برخې کول نه انساني او نه اسلامي جواز لري طالبان باید له خپلې پریکړې په شا شي انتوني بلینکن وایي که امارت پر خپل دریځ پاتې شي درنه بیه به پریکړي او پاریس ښار کې یوه بریدګر شپږو کسانو ته مرګ ژوبله اړولې ده بشپړ خبرونه ته خره غلاس د سنم وزیر یم د ښځو او نجونو پر زده کړو بندیز لګول سنتو سره مخالفت دی د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار ویلي د ښځو او نجونو پر زده کړو بندیز د محمد صلی الله علیه وسلم له سنت او لارښوونو سره مستقیم مخالفت دی حکمتیار وایي د دواړو نارینه او ښځینه زده کړو په اړه ګڼ شمېر حدیثونه موجود دي ګلبدین حکمتیار د تېرې جمعې په خطبه کې ویلي د ښځو او نجونو له زده کړو د مخنیوي پریکړه د هېواد یو نسل ضایع کوي او د افغانستان لپاره به ډېرې مضرې او نه جبرانېدونکې پایلې ولري افغان خبریالان وایي د نړیوالې ټولنې له لوري هېر شوي دي یو شمېر هغه خبریالان چې پاکستان کې خپلو قضیو ته انتظار دي وایي نړیوالې ټولنې هېر کړي دي دوی د پاکستان له حکومت هم شکایت لري چې په یوه او بله پلمه ځورول کېږي پاکستان کې میشت افغان خبریالان تیره ورځ اسلام آباد کې راټول شوي وو او هغوی ته له پیښو ستونزې شکایت کوه په دغه هېواد کې میشت افغان خبریالان له تېر څه باندې یوه کال راهیسې له خپلو لومړنیو حقونو بې برخې دي دوی اوس مهال د کاناډا امریکا او یو شمېر اروپایي هېوادونو له لوري د شویو ژمنو عملي کېدو ته منتظر دي د ترکیه او هند بهرنیو چارو وزیرانو هم د پانتونونو د بندېدو په تړاو غبرګون ښودلی مولود چاوشوغلو چې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر دی په یوه خبري کنفرانس کې د ښځو د زده کړو په تړاو د افغانستان د سرپرست حکومت پریکړې غندلي چاوشوغلو ویلي د ښځو پر مخ د پانتونونو تړل نه انساني او نه هم اسلامي جواز لري اخوا هند به افغانستان کې د نجونو د زده کړو کلک ملاتړ وکړ د هند د بهرنیو چارو وزارت وایي تل یې افغانستان کې د ښځو د زده کړو ملاتړ کړی او اوس هم د اسلامي امارت له لوري دغه پریکړې ته اندېښمن دي اندونیزیا د اسلامي امارات پر هغه پریکړه خوښیني ښودلې چې له امله یې ښوونځي تړل شوي اندونیزیا چې د نړۍ تر ټولو زیات مسلمانان پکې دي د افغان نجونو د پوهنتونونو پر بندېدو خفګان ښودلی دی د اندونیزیایي رسنیو د راپورونو له مخې دغه هېواد له طالبانو غوښتي چې خپله پریکړه بیرته واخلي جاکارتا پوسټ ورځپاڼې او د دغه هېواد نورو رسنیو هم راپور ورکړی چې د اندونیزیا حکومت له دې کبله ژوره اندېښنه لري د اندونیزیا بهرنیو چارو وزارت په یوه اعلامیه کې لیکلي تعلیم د ټولو ښځینه او نارینه اساسي حق دی او له اسلامي امارت یې ژر اجازه ورکړي طالبان باید د خپلو پریکړو درنه بیه پرې کړي د امریکا بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن وایي که د افغان نجونو د زده کړو په تړاو اسلامي امارت له خپلو پریکړو تیر نه شي نو درنه بیه به پرې کړي بلینکن افغانستان کې د ښځو او نجونو تیاره راتلونکې وغنده او زیاته یې کړه چې دلته ښځې محکومې دي انتوني بلینکن ویلي طالبان باید د نجونو د زده کړو په تړاو له خپلې پریکړې پر شا شي هغه زیاته کړه چې که دغه کار ونه شي نو طالبان به درنه بیه پرې کړي اخوا اسلامي امارت تر دې دمه د بلینکن د دغو څرګندونو په غبرګون کې څه نه دي ویلي پر نجونو د لوړو زده کړو د بندیز پریکړه نه جبرانېدونکې پریکړه ده د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړی استازی توماس ویسټ پر نجونو د لوړو زده کړو د بندیز پریکړه یوه زیانمنونکې او نه جبرانېدونکې پریکړه ده توماس ویسټ پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د دغه بندیز پر وړاندې د مخالفت په برخه کې ټوله نړۍ د افغانانو یووالي شاهده ده هغه په یوه ټویټ کې ویلي استادان استعفا ورکوي او لاریونونه کوي چې دا د یووالي نښه ده د پوهنتونونو د بندېدو په اړه د اسلامي امارت پریکړه د لسګونو نورو بنسټونو له لورې هم غندل شوې ده د کورنیو او دفاع سرپرست وزیرانو کتلي دي سراج الدین حقانی او مولوي یعقوب د سرچینو له قوله د پوهنتونونو په تړاو د وروستۍ پریکړې په اړه خبرې کړې دي د دغه پریکړې او غبرګونونو په تړاو یاده ناسته تېره ورځ کورنیو چارو وزارت کې شوې ده
سرچینې وایي په دغه ناسته کې د پوهنتونونو د موضوع په تړاو درې حل لارې وړاندې شوې چې کندهار کې به له مشر سره شریکې شي. ویل کېږي چې په دغه ناسته کې د سترې محکمې رئیس هم شامل و، خو دغه په حواله څه نه دي ویل شوي. هغه لاریون کوونکي باید ژر تر ژره خوشي کړی شي چې د پوهنتونونو د بندېدو په تړاو یې غږ پورته کړی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړی راپور ورکوونکی ریچارډ بینټ وایي هغه ښځې او نجونې باید په بیړنۍ توګه خوشي کړی شي چې د پوهنتونونو د تړل کېدو په اړه یې غبرګون ښودلی. بینټ پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي، د بیان له ازادۍ انکار او راټولېدو مخنیوی د بشر حقونو د کړکېچ زیاتوالی لامل کېږي. هغه زیاته کړې چې ټول نیول شوي کسان باید خوشي شي او د زده کړو بهیر هم بېرته پیل شي. د نجونو لوړې زده کړې د حجاب نه مراتولو او اختلاط له امله تر امرستاني ځنډېدلې. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ویلي دولتي او غیر دولتي پوهنتونونو ته یو لړ سپارښتنې شوي وې چې د 14 میاشتو په تېرېدو عملي نه شوې او پر اساس یې دغه پرېکړه وکړه. ندا محمد ندیم د حجاب نه مراتول تحصیلي نظام کې منکرات او اختلاط هغه موارد یاد کړي چې پر اساس یې د نجونو تحصیل معطل کړی دی. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر مولوي ندا محمد ندیم ملي ټلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې تر امرسانی د نجونو پوهنتونونو د تړلو په اړه وضاحت ورکړ. ندیم د نجونو تحصیل په اړه وروستۍ پرېکړه د نظام مکلفیت او خپل مسؤلیت یاد کړ او زیاته یې کړه چې پرېکړه د شریعت تقاضا پر اساس شوې ده. کومې ښځینه محصلینې چې پوهنتونونو ته یې رفت آمد درلودې د کورونو سره تللې، هغو ته هم هدایت پوره حجاب و، خو دا حجاب متاسفانه نه سو عملي. اسلامي امارت مساهله کول چې نن به اصلاحات راسي سبا به اصلاحات راسي، خو 14 میاشتې تیرې سولې، حجاب عملي نه سو. په هغه لباس د زینت کې او په هغه شکل باندې چې لکه یو میرمن چې واده ته روانې، په داسې کیفیت باندې د دې حضور پوهنتونونو ته سره له دې چې لوړو زده کړو وزارت په پوهنتونونو کې د نجونو او هلکانو ټایمونه او درسي ورځې جلا کړي، خو سرپرست وزیر دا مرکه کې یادونه وکړه چې پوهنتونونو کې لا هم اختلاط و. نجونې لیلیو کې اوسېدل، پرته محرم سفر کول نور هغه موارد بللي چې له امله یې دوی دغه پرېکړې ته مجبور شوي دي. بله، همده ستونزه دا وه چې په اکثر پوهنتونونو کې دا د اختلاط نظام نه و ختم شوی، د نرو د ښځې په مابین کې دا مسله روانه وه. دا هم داسې یو صورت دی چې هغه شریعت یې په جواز باندې نه دی قایل، بلکې د دغه خلوت د اختلاط سلسله چې ده پر دې د مسلمانانو اجماع ده چې دا ممنوع ناروا امر دی. ندا محمد ندیم وویل ښځې باید په هغو برخو کې زده کړې وکړي چې اړتیا یې وي. سرپرست وزیر تحصیلي نصاب او سیستم غیر منظم یاد کړ او د انجینری او زراعت پوهنځۍ د بېلګې په توګه یادې کړلې چې په دغو رشتو کې د اناسو زده کړې د دوی له وقار او افغاني کلتور سره په تضاد کې دي. په هغه رشتو کې دا ښځه تحصیل وکړي، دا د اناس طبقه تحصیل وکړي چې هغه د دې دپاره هم خیر وي، افغاني وقار او عزت هم پکې ساته سوی وي او د افغاني د اسلام د اساساتو سره هم په ټکر کې نه. نو دغه څلور عمده عوامل د دې وه چې زموږ د نظام دا فیصله شوله چې پیلان دې دغه تحصیل چې 14 میاشتې مو اجازه ورکړې وه د مساهلې په صورت او په دې امید چې اصلاحات به راځي، اصلاحات نه راغله، پیلان تر امر ثانی پورې دا تعطیل شو. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د نجونو تحصیل ځنډولو غبرګون کې د استادانو د استعفا لیکونو په اړه څه ونه ویل، خو ډاډ یې وښود چې اسلامي امارت د ټولو وګړو حقونو او زده کړو ته ژمن دی او د رهبرۍ په کچه مسؤلین کار کوي چې ستونزې حل کړي. ندا محمد ندیم د نړیوالو غبرګونونو او غوښتنو په اړه د پوښتنې ځواب کې وویل چې هیوادونه او نړیوال سازمانونه دي د افغانستان او اسلامي نظام په داخلي چارو کې مداخله نه کوي. د نړۍ ستر صنعتي هیوادونه وایي اسلامي امارت دې د نجونو د زده کړو ځنډولو پرېکړه بیرته واخلي. دغه اوو سترو صنعتي هیوادونو په یوه ګډه اعلامیه کې د افغانستان له سرپرست حکومت غوښتي چې د نجونو زده کړو ځنډولو پرېکړې دې بیرته واخلي. د جي اوو هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په یوه اعلامیه کې لیکلي د نجونو د لوړو زده کړو ځنډولو په اړه د افغانستان سرپرست حکومت پرېکړه په بشر ضد جنایت وګڼل شي. د برېټانیا، کاناډا، ایټالیا، فرانسې، جرمني، جاپان
او امریکا د بهرنیو چارو وزیرانو 13 ورځ لیوې آنلاین غونډې وروسته په ګډه اعلان کې ویلي د طالبانو سیاستونه چې له عامه ژوندانه د ښځو د محوه کولو لپاره طرحه شوي له طالبانو سره به د دې هیوادونو د اړیکو پر څرنګوالي اغیز وکړي. اسلامي امارت بیا د دغه غبرګون په اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. امریکا وایي له افغانانو سره به خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. د افغانستان لپاره د امریکا سفارت شار زفیرا کرنډیکر اسلامي امارات له لوري د نجونو پر زده کړو د بندیز په تړاو ویلي دوی به افغانانو سره بشري مرستو ته ادامه ورکوي ځکه امریکا له بشري مرستو د وسلې په توګه کار نه اخلي. ډیکر د څرګندونې په آنلاین ډول د افغانستان د یو شمېر رسنیو له خبریالانو سره د خبرو پر مهال کړي. نوموړي وایي له تېرو څو میاشتو راهیسې 15 هیوادونو ته سفر کړی او هلته یې له میشتو افغانانو او د دغو هیوادونو له چارواکو سره د افغانستان پر وروستیو حالاتو خبرې کړې دي. کرن ډیکر ویلي امریکانو په افغانستان کې د وسله والې مبارزې ملاتړ نه کوي ځکه چې دغه هیواد نور د جګړو او شخړو توان نه لري. د لوګر له مس عینک کانه 15,000 لرغوني اثار کشف شوي دي. د لوګر ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست هم د دغه خبر تایید کړی دی. اخوا د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي ډیری دغه اثار یې ملي موزیم ته استولي دي. د دغه وزارت چارواکي وایي کشف شوي اثار یې له 2009 کال راهیسې ترلاسه کړي دي. بل لور ته په مس عینک کان کې په اساسي بڼه د کان کیندنې نه پیل کېدو ګڼې نیوکې او غبرګونونه هم راپارولي دي. تېره یوه میاشت کې ایران حکومت څخه باندې 6,000 افغان کډوال له هېواده ویستلي. ویل کېږي چې دغه شمېر کډوال د لندې میاشتې له لومړۍ تر د شمې نېټې دوام هېواد ته رسول شوي دي. سرچینې وایي یاد کسان د ورېښمو په لارې هېواد ته راغلي دي. د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته له ایرانه په سلګونه زره کسان هېواد ته راستانه شوي چې ډېری یې په زور ویستل شوي دي. اخوا له پاکستانه هم بېرته زرګونه افغان کډوال د بد چلند له امله هېواد ته راغلي دي. د جاپان د نړیوالې همکارۍ ادارې یا جایکا له افغانانو سره د مرستو په موخه له ملګرو ملتونو سره هوکړه لاسلیک کړه. په پام کې ده چې جاپان دا مرسته له بې ځایه شویو او تازه راستنه شویو افغان کډوالو سره وکړي. د جایکا او د کډوالۍ د عالي کمیشنرۍ ترمنځ په دغه هوکړه لیک کې څه کم 2 میلیارده جاپاني یان چې شاوخوا 15 میلیون ډالر کېږي له افغانانو سره مرسته کېدونکې ده. دا پیسې به په هغو سیمو کې د ژوند د شرایطو د ښه کېدو پر پروژو ولګول شي چې دغه بې ځایه شوي پکې ځای پر ځای شوي دي. په پام کې ده چې په دې اړه په کندهار، هلمند، اروزګان، نیمروز او زابل ولایتونو کې یو شمېر پروژې په 24 میاشتو کې تطبیق شي. د ملګرو ملتونو د همغږۍ اداره یا اوچا وایي افغانستان د ښځو د بشري حقونو له ناورین سره مخ دی. اوچا پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د زده کړې له حق د ښځو او نجونو بې برخې کول نه یوازې دا چې بشري ناورین لا پسې زیاتوي، د تلپاتې سولې، ټیکاو او اقتصادي پرمختګ د لاسته راوړلو هڅې له خنډ سره مخ کوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ د ادارې له دې وړاندې هم ویلي وو چې افغانستان کې د دوامداره پرمختګ لپاره ښځې او نجونې باید د تعلیم په ګډون له خپلو ټولو حقونو څخه برخمنې شي. اوچا دغه څرګندونې د اسلامي امارات له لوري له لوړو زده کړو د نجونو او ښځو د منع کېدو په اړه د وروستۍ پرېکړې په غبرګون کې کړې دي. د متحده عربي اماراتو یو سوداګر 100 افغان نجونو ته د زده کړو زمینه برابروي. اسلامي امارات له لوري د نجونو پر مخ د پوهنتونونو له تړل کېدو وروسته د متحده عربي اماراتو یوه لویه سوداګر خلف الحبتور ژمنه کړې چې له 100 نجونو سره به مرسته وکړي چې دوبۍ ته ورشي او خپلې زده کړې بشپړې کړي. د ابوظبي نېشنل ورځپاڼې د خلف الحبتور له قوله ویلي چمتو دی چې له چارواکو سره د افغان محصلانو د ملاتړ لپاره له هر ډول سیاسي دریځ پرته کار وکړي. هغه ویلي په پوهنتونونو کې له زده کړو د ښځینه محصلینو بې برخې کول د افسوس او مایوسۍ وړ پرېکړه ده. د نجونو زده کړو په اړه د اسلامي امارت پرېکړې ته غبرګونونه په زیاتېدو دي. د نجونو پوهنتونونو تړلو په غبرګون کې د آل ازهر پوهنتون مشر ویلي دي چې پریکړې ټول مسلمانان او غیر مسلمانان ضمیرونه لړزولي او د شریعت استازیتوب نشي کولی. د دې سربیره ایران هم په دې پریکړه خواشیني ښودلې او دا یې افغانستان کې دایمي سوله او ثبات په زیان پریکړه بللې ده.
هیواد کې د نجونو پر زده کړو د بندیز لګولو پریکړې ته د نړۍ تر ټولو ستر اسلامي پانتون الازهر هم تند غبرګون ښودلی او ویلي دي چې دا پریکړه د شریعت استازیتوب نشي کولی. مصر کې د دې پانتون مشر شیخ احمد الطیب په یوه اعلامیه کې ویلي د اسلام په تاریخ کې داسې مسلمانې نابغه لوستې ښځې تیرې شوي چې ټوله اسلامي نړۍ پرې ویاړي او زیاته کړې ده چې دا پریکړه باید د یو مسلمان لخوا نوای شوې. د طالبانو دې پریکړې د ټولو مسلمانانو او غیر مسلمانانو ضمیرونو ته ټکان ورکړی او مناسبه نه وه چې داسې پریکړه د یو مسلمان لخوا صادره شوې وای. زه او نړۍ کې د الازهر ټولو علما دا پریکړه غندو او دا پریکړه د شریعت استازیتوب نشي کولی او په کامل ډول د قرآن کریم له بلنې سره په ټکر کې ده. شیخ احمد الطیب د نړۍ ټولو مسلمانانو او غیر مسلمانانو ته خبرداری ورکړی چې دا ګومان دې نه کوي چې له زده کړو څخه د نجونو او ښځو محرومیت اسلام رامنځته کړی. الطیب ویلي دا ډول پریکړې ښځې دوی ته له ورکړل شوي شرعي حق څخه بې برخې کوي. اسلام ښځو او سړیو ته د زده کړو مساوي حق ورکړی او څوک چې له دې بله خبره کوي په سپېڅلي اسلام پسې دروغ تړي. اسلام هغه دین دی چې د علم حاصلولې پر ښځه او سړي فرض کړي دي. دغه ستر دیني عالم له اسلامي امارت غوښتنه کړې چې پر خپله پریکړه دې له سره غور وکړي. د دې تر څنګ امریکا هم ویلي که دا پریکړه بیرته وانخیستل شي له خپلو متحدینو سره به یو ځای پر اسلامي امارت نور بندیزونه ولګوي. که واضح وایم دم ګړی موږ له نورو هیوادونو سره په خبرو بوخت یو. که طالبان دا پریکړه له سره وانخلي لویه بیه به پرې کړي. زه یې اوس په جزئیاتو نه غږیږم، خو زموږ متحد هیوادونه پرې کار کوي. کوم هیوادونه چې خپل نیمایي نفوس له زده کړو محروموي هیڅکله به بریالي نه شي. اخوا ایران هم پر دې پریکړه خواشیني ښودلې او ویلي دي چې له زده کړو څخه د نجونو محرومول به د پرمختګ او ثبات په لور د افغانستان مزل سخت اغیزمن کړي. د طالبانو وروستۍ پریکړه به هلته د دایمي سولې او ثبات هلې ځلې له ناکامۍ سره مخ کړي. هیله ده چې د افغانستان چارواکي به د نجونو زده کړو برخه کې خنډونه لرې کړي تر څو هغوی د تعلیم په مرسته د افغانستان پرمختګ لپاره مؤثر ګامونه واخلي. د نړۍ اسلامي هیوادونو او سترو دیني عالمانو په ګډون په هیواد دننه دیني عالمان او حتی د اسلامي امارت ډیری مشران هم د دې پریکړې خلاف دي، خو بیا هم داسې مهال په ټول هیواد کې عملي شوې چې محصلین نجونې د سمسترونو وروستیو ازموینو په جریان کې وي. تیره شپه د لوړو زده کړو سرپرست د دې پریکړې په اړه وضاحت ورکړ وی ویل چې دا پریکړه د حجاب نه مراتولو او تحصیلي نظام کې د منکراتو له امله کړې ده. د ایران او تاتارستان پانګوال افغانستان کې له ډبرو سکرو د برښنا د تولید برخه کې پانګونه کوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي دغه وزارت د سرپرست نورالدین عزیزي په مشرۍ په جوړه شوې آنلاین غونډه کې د اوبو او برښنا په برخه کې د ګډې پانګونې په اړه د تاتارستان جمهوریت او د ایران د پانګوالو ترمنځ خبرې شوې دي. دغه آنلاین غونډه د اوبو او برښنا او قانونو او پیچلو وزارتونو استازو دغو پروژو په اړه چې په بېلابېلو ولایتونو کې پانګونې ته چمتو دي معلومات ورکړي دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي هغه مسوده چې د اوبو او برښنا او د قانونو او پیچلو وزارتونو له لوري چمتو شوې له دواړو لورو سره به یې شریکه کړي. غونډه کې د تاتارستان او ایران پانګوالو ترمنځ د مخامخ کتنې او د هوکړې د لاسلیک په تړاو هم خبرې شوې دي. د افغانستان بانک 15 میلیونه ډالر د لیلام په ډول پلوري. د افغانستان بانک له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې لیکل شوي د افغانیو ارزښت ساتلو په موخه د یوې داوطلبۍ له لارې 15 میلیونه امریکایي ډالر لیلاموي. مرکزي بانک ویلي ګټونکي بانکونه او شرکتونه باید د لیلام ورځې تر پایه خپل حسابونه پاک کړي او د ضمانت ټولې پیسې هم په یوه وار دغه بانک ته وسپاري. د افغانستان بانک د افغانیو د ارزښت ساتلو په موخه نږدې هره اونۍ میلیونونه ډالر د لیلام په ډول پلوري. د روغتیا نړیوال سازمان وایي افغانستان کې د ګوزړن او شری واکسین کمپاین بشپړ شو. د روغتیا نړیوال سازمان په یوه اعلامیه کې لیکل شوي په افغانستان کې د ګوزړن او شری واکسین 14 ورځنی کمپاین پای ته رسیدلی دی. دغه سازمان وایي په دغه 14 ورځنی کمپاین کې له 9 تر 9.5 میاشتو عمر لرونکو 15.6 میلیونه ماشومانو ته د شری او 1.6 میلیونه ماشومانو ته یې د ګوزړن واکسین تطبیق کړی دی. په اعلامیه کې راغلي چې دغه کمپاین د روان زیږیدیز کال د نومبر له 26 د دسمبر تر 12 د تطبیق شوی دی.
دیا سازمان په وینا دا کمپاین د افغانستان د څلور دېرش ولایتونو په 319 ولسوالیو کې تطبیق شوی دی. په نیمروز کې 8 تنه د جنایي جرمونو په تور نیول شوي دي. د نیمروز چارواکي وایي په دا ولایت کې د بېلابېلو جنایي جرمونو په تور 8 تنه نیولي دي. د نیمروز د امنیتي قمندانۍ د جنایي جرمونو پر وړاندې د مبارزې مدیر محمد الدین مخلص وایي چې دغه 8 تنه یې د غلا، انساني قاچاق، رشوت او نورو جرمونو په تور نیولي دي. مخلص وایي د نیول شویو کسانو دوستي له څېړنو وروسته عدلي او قضایي ارګانونو ته سپارل شوي دي. په هلمند کې په نشه یي توکو د لسګونو روږدو کسانو درملنه وشوه. د هلمند سیمه ییز مسؤلین وایي چې د دغه ولایت له مرکزي زندان څخه 3 تنه په نشه یي توکو روږدي کسان له درملنې وروسته خپلو کورونو ته وسپارل شول. مسؤلین وایي د دغه ولایت له مرکزي زندان څخه 3 تنه په نشه یي توکو روږدي کسان له څلورو میاشتو درملنې وروسته خپلو کورونو ته سپارل شوي دي. دوی وایي تر دې مهاله 3403 کسان له بشپړې درملنې وروسته خوشي کړي او لا هم 988 تنه تر درملنې لاندې دي. د ازبکستان د بشري مرستو لومړۍ چوپه هېواد ته رارسېدلې ده. د ازبکستان هېواد د بشري مرستو لومړۍ چوپه چې خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل دي، د دغه هېواد د چارواکو له خوا د بلخ سیمه ییزو مسؤلینو ته وسپارل شول. د بلخ والي مولوي محمد داود مزمل ویلي چې د اسلامي امارت په راتګ سره ازبکستان په بېلابېلو برخو کې له افغانستان سره مرسته کړې ده. د افغانستان لپاره د ازبکستان د ولسمشر ځانګړي استازي عصمت الله ایرګاشوف ویلي چې له افغانستان سره د اصولو پر بنسټ د ښو اړیکو د ټینګولو هڅې کوي او په وینا یې چې دغه مرسته د افغانانو د اقتصادي ستونزو د حل په موخه شوې ده. د نجونو زده کړو په تړاو وروستی تصمیم افغانستان له نړۍ نور هم لرې کړ. د چارو شنونکي وایي د امارت دغه پرېکړه نه یوازې ده چې د افغانستان وضعیت د خرابېدو لامل کېږي، بلکې ځینې هېوادونه به ورته امنیتي ننګونې هم پیدا کړي. د دوی په باور د امارت له دې تصمیم سره به افغانستان له سختې نړیوالې سیاسي انزوا سره مخ شي چې قرباني به یې عام ولس وي. له هغې وروسته چې اسلامي امارت دا پرېکړه وکړه چې نجونې دې تر امرسانی پورې پوهنتونونو ته د زده کړو لپاره نه راځي، دغې مسلې په ملي او نړیواله کچه ګڼ غبرګونونه راوپارول. اوس تحلیل دا دی چې د امارت دغه تصمیم چې نجونې دې تر امرسانی پوهنتونونو او تحصیلي بنسټونو ته نه ځي، افغانستان له نړۍ نور هم لرې کړی دی. کارپوهان وایي دغه پرېکړه په سیاسي، اقتصادي او امنیتي لحاظ د افغانستان په ضرر ده. دوی وایي دغه پرېکړه د افغانستان په رسمیت پیژندلو او نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو لپاره پیل شوي هڅې ننګوي. تېره ورځ کوم تصمیم ونیولی شو د نجونو د ښوونځیو او پوهنتونونو د بندولو، دې نړیواله کچه او کور دننه ډېر منفي غبرګونونه راپورته کړل. کېدای شي په نورو ننګونو باندې، په امنیتي ننګونو باندې ځینې هېوادونه فکر وکړي. دا خپله نه یوازې د افغانستان د اوسني حالت د خرابېدا ژورتیا سبب ګرځي، بلکې په لویه کې د اسلامي امارت د رسمیت پېژندلو، د نړیوال مشروعیت ترلاسه کولو، د افغانستان د اوسنۍ کشالې د حل او دارنګه د افغانانو د هغو ربړو او تکلیفونو څخه چې تېرېږي د هغو د کمولو په برخه کې به ناوړه اغېزې ولري. ځینې بیا په دې اندي چې د افغانستان د اوسنیو حاکمانو له دې پرېکړې سره به افغانستان نور هم نړیوالې سیاسي انزوا کې پاتې شي او قرباني به یې عام افغانان وي. د نجونو په مخ د مکتبونو او پوهنتونونو د دروازو بندول د هم په ملي کچه او هم بین المللي کچه سخت غبرګونونه رامنځته کړل او ټولو هم نړیوالو او هم افغانانو دغه یو خواشینونکی کار وباله. زه فکر کوم چې په دې کار سره به طالبان د سختې سیاسي انزوا سره مخ شي. دا داسې یو څپېړه وه چې طالبانو په خپل مخ باندې ګزار کړه. څېړونکي وایي دغه پرېکړه د هغې پروژې برخه ده چې موخه یې د عام ولس او حکومت ترمنځ واټن رامنځته کول دي. تحلیل کوونکي وایي دغې پرېکړې دې ته زمینه مساعده کړې چې د ملګرو ملتونو امنیت شورا د افغانستان د حکومت په تړاو د خپل منشور 5 فصل عملي کولو ته اړ کړي. دا وروستۍ پرېکړې چې دوی د تعلیم د امروز پاکنه باندې کړې هم دي، دا هم یو بحث د دې پروژې ده تر هغه چې خلک فاصله تر واخلي او د شورا امنیت خصوصا د منشور د ملګرو تایید د 5 فصل د اوسرته مادې ته هم زمینه مساعده سي تر هغه دوی پرېکړه په دې باندې وکړي. دوی بنا نړیوال نه تعامل کاوه
کاوه دا یو نیم کال به کاوه نه تابل ته لاره هواریږي او نه طالبان هم غواړي چې داسې کار وکړي. د طالبانو د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ندا محمد ندیم په خپل وروستیو خبرو کې د نجونو پر وړاندې د پوهنتونونو دروازو تړلو لاملونه له محرم پرته د نجونو تګ راتک او د حجاب نه مراعاتول یاد کړي دي. په لنډ وخت کې د خزینه او زده کړو لپاره د نوي میکانیزم جوړول ستونزمنه ده. باور ده چې د نصاب بدلون او د خزینه او د زده کړو لپاره د نوي طرحې جوړول زیات وخت اړتیا لري او په دې پلمه د زده کړو بهیر ځنډول د ټولو اصولو خلاف کار دی. شنون که بدی نظر دی چه ده هیواد درسی نصاب اسلامی ده او هیس نوار دول بدون تا ارتیانه لری. په پوهنتونونو کې د خزینه محصلانو درسی بهیر بندیدلو پریکړه چې په کور دننه او بهر یې توند غبرګونونه راوپارول. د همدې اندېښنو د ځواب لپاره د لوړو زده کړو وزارت سرپرست وزیر اړ شو چې د شوې پریکړې په اړه وضاحت ورکړي. سرپرست وزیر په یو تلویزیونی مرکه کې په درسي نصاب پوهنځیو په انتخاب او په لیلیو کې د خزینه محصلینو اوسېده هغه ستونزې وبللې چې نوموړی یا د پریکړې کولو ته اړ کړی دی. باور دا ده چې د پوهنتون اوسنی درسي نصاب اسلامي دی او هیڅ ډول بدلون ته اړتیا نه لري. د افغانستان په پوهنتونونو پوهنځیو او ښوونځیو کې داسې نصاب یا کومه برخه نشته دی چې نارینه د ترسره کړي او میرمنې په ترسره کولو مکلفې نه دي. په هر ټولنه جامعه کې خزینه او ډاکټرانو، خزینه او پولیسو، خزینه او څارنوالانو، خزینه او انجینرانو، خزیانه او قضیانو او د ژوند په نورو برخو کې خزینه او ته اړتیا ده. کارپوهان په دې نظر دی چې د انساني ټولنې د پیژندنې او اړتیا لپاره د ټولو علومو زده کړه اړینه ده او حکومت ته پکار ده چې د خزینه محصلانو حق خوندي کړي. اندیښنې دا ده چې د خزینه محصلانو لپاره د نوي میکانیزم او طرحې جوړول او په لنډ وخت کې عملي کول ناشونی دي. هغه دلایل چې له پوهنتونونو د نجونو د منع کولو لپاره وړاندې شول متاسفانه د هیچا د قناعت وړ نه دي او هر هغه برخه چې انساني ټولنه ورته اړتیا لري په هغې کې میرمنې هم اړتیا شته چې باید موجودی او په هماغه سکتور کې زده کړې وکړي، ولې متاسفانه د افغانستان خلک له امر رسانی خاطر نه لري او د دې معنا دا ده چې دوی دغه چانس له لاسه ورکړی. ولی بستن مکاتب و دانشگاه ها بر روح خوش جوانی که فردای افغانستان را تضمین میکنند رای حل نیست. اگر ما میخواهیم دولت داشته باشیم، اگر ما میخواهیم حکومت بکنیم، اگر ما میخواهیم یک افغانستان متدین مترقی داشته باشیم، بنا تلاش بکنیم نسل جوان را اجازه بدیم تا تحصیل بکنند، چیزی به دست بیارند و برای فردای افغانستان، نسل فردای افغانستان را اینا تضمین بکنند. تحلیل کوونکي وروستی غبرګونونو ته په اشاره وایي چې د نجونو پر مخ د پوهنتونو درسي جریان درول نه تنها د ملت لپاره دردونکې ده، بلکې دا ډول پریکړې به افغانستان لا منځوي کړي. حکومت فعلی وخت کې مکاتب بسته کرده و پوهنتونه بسته کرده به دختران، احتجاج و شکایت کشورهای اسلامی بالا شده که افغانستان نباید از صفحه کشورهای اسلامی خود دور کنه و این عمل باید فورا اصلاح شوه و تعلیم و تربیه به دسترس دختران باشه در افغانستان. تر ډیره نظر داده چې د پوهنتونونو او ښوونځیو دروازې تر نامعلومې نیټې بندول به افغانان له پرمختګ راوګرځوي. اوس به ولیدل شي چې لوړو زده کړو وزارت په څومره وخت کې توانیږي چې په دې پریکړه کې تغییر راولي او یا د ستونزې حل کړي. اوس همدملرو تر دمې وروسته بیرته راګرځو. د خبرونو دوام ته راغلاست. ګاونډي هیوادونو او نړیوالو میلیونونو افغانان په ناورین کې ساتلي او خپل مسؤلیت یې نه دی ترسره کړی. پښتون سیاستوال او د پاکستان د پارلمان غړي محسن داوړ ویلي نړیوالو افغانستان هېر کړی او د دې وضعیت زیاته قرباني عام ولس ورکوي. محسن داوړ له افغان کډوالو سره تاوتریخوالی غندلی او نیوکه یې کړې چې چلند غندلی او نیوکه یې کړې چې په بېلابېلو نومونو له افغان کډوالو پیسې اخیستل کېږي. پښتون سیاستوال د جمهوری غوښتونکو ګوند مشر او د پاکستان پارلمان غړی محسن داوړ وایي په پښتون وطن تپل شوی جنگ جاری دی او هر ورځ له پښتنو قربانی اخلي. محسن داوړ له شمشاد سره خبرو کې نړیوال ګرم بللی چې له ناورین سره مخ میلیونونه افغانان یې په کړکېچ کې پرېښي دي او خپل مسؤلیت یې نه دی ادا کړی. دا بدقسمتي ده خو زما په خیال ټوله نړۍ ته پکار ده، پاکستان ریاست ته هم پکار ده چې په دې باندې یو ځل سوچ وکړي
او دا انساني بحران د پر چارت دي شاله د پشان درولي او د دینه داسې نه جایزه فیض اخیستل نه دي پکار. دا وړ لاره او بر پښتانه د نیابتي جګړو قربانیان یاد کړي او په خبره له دغه وضعیت نه د قام او وطن د ژغورلو لپاره په کار ده چې د عدم تشدد لار غوره شي. پښتون سیاستوال تعلیم د نجونو اساسي حق بللې او د افغانستان د لوړو زده کړو وزارت وروستی تصمیم ده حیرانتیا وړ بللې ده. ظلم دی، بربریت دی. موږ د مخکې یو اوپن لیټر لیکلی و د افغانستان کې چې کوم د ښځو دا ستونزې دي په جنه پوهو مخکې نه د تعلیم پابندي وه، دا د پوهنتون چې دا کوم د هغې مثبند کړو نوس قسمه دلیل نه لري. د جمهوري غوښتونکو ګوند مشر او د پارلمان غړي د افغان کډوالو پر وضعیت هم اندېښنه ښودلې او نیوکه یې کړې چې د افغانستان ګاونډیان د افغانانو په ستونزو تجارت کوي او یوازې د پاکستان یوه ویزه په سوونو ډالر ترلاسه کوي. ونه دا خو تا لږې پیسې یادې کړې، د دې تګ راتګ د افغانستان د کیسې نه سم یو بزنس جوړ شوی دی. په ویزه چې څوک راځي هغې نه خو ډېرې غټې پیسې اخیستل کېږي. بیا په دې نورو بارډرو باندې خو چې بس څوک یې په څونه کې ووالو، نو دا یو ډېر د غټې مثال د یو وطن د انساني بحران نه څوک داسې نه جایزه پیدا اخلي. او په دې کې د پاکستان نه علاوه چې څونه دا پکې پاتې سونه نړۍ دا غم لکه شاور لولې د افغانستان ته هغه په قبایلي سیمو خیبر پښتونخوا او پاکستان کې د امنیتي وضعیت په تړاو هم خبرې کړې او دا هر څه د پاکستان حکومت د غلطو پالیسیو نتیجه بللې. د جمهوري غوښتونکو ګوند مشر محسن داوړ پر نړیوالو غږ کړی چې له بشري ناورین نه د میلیونونو افغانانو په ویستلو کې د خپل مسؤلیت ادا کړي. د بیلابیلو ستونزو له کبله روسیې سره قرارداد شوي توکي ځنډیدلي دي. څه باندې دوه میاشتې پوره کېږي چې صنعت او سوداګرۍ وزارت له روسیې سره د نفتي موادو، غوړیو او غنمو قرارداد کړی و چې تر اوسه نه دی عملي شوی. اقتصادي کارپوهان وایي د ترانسپورټي اسانتیاو نشتون، بانکي ستونزې، سیاسي کړکېچ او د خصوصي سکتور نه همکاري د دغه توکو د ځنډ لامل شوي دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت دوه میاشتې وړاندې له روسیې سره د نفتي موادو او غنمو قرارداد لاسلیک خبر ورکړی و. د اقتصاد او سوداګرۍ وزارتونو دغه خبرتیا چې روسیې سره د 4 میلیونه ټنه تیلو، 5 میلیون ټن ګاز او 2 میلیونه ټنه غنمو قرارداد شوی افغانان هیله من کړي وو. خو د دوه میاشتو په تیرېدو تر اوسه دغه موادو کومه محموله افغانستان ته راونه رسېده او ښکاري چې دغه قرارداد فسخه شوی دی. اقتصادي کارپوهان وایي تړون کې د خصوصي سکتور نه ونډه او ترانسپورټي امکاناتو نشتون هغه ستونزې یادوي چې د عملي کېدو مخه یې نیولې ده. له دغه ابهاماتو له جملې څخه د خصوصي سکتور نه موجودیت، یعنی تر ډېره پرې د اوازې نه وه چې د خصوصي سکتور ونډه په دغه تجارتي تړون کې شته دی او دا به په دولتي امکاناتو سره تطبیقیږي. دویم بحث یې د پیسو د انتقال بحث و، چون دغه قرارداد له روسیې سره په داسې حالت کې شوی و چې د روسیې مالي نظام په مطلق ډول او د افغانستان مالی نظام په ځینو خاصو شرایطو کې د نړیوالو بندیزونو سره مخامخ دی. یو باور دا دی چې د روسیې او اوکراین ترمنځ جګړه او سیاسي کړکېچ هم د خنډ برخه ده، هغه چې روسیې ټوله توجه د اقتصادي چارو پر ځای سیاسي ناندریو ته اوښتې. جنگ روسیه و اوکراین بالای تمام تعاملات اقتصادی و تجارتی روسیه تاثیر گذاشته. امکان داره که بالای قرارداد هم که امارات اسلامی با روسیه انجام داده بودند تاثیرات جنگ اوکراین روی از اون هفته باشه، به خاطر امو به تعویق افتادن از او یا ای که تا امروز عملی نشده. نظر ندادی چی دیترون یوازی سیاسی جنبه لرله، چی گټه تر ډیره د روسیه په خواوه؟ د افغانستان لپاره تر ډېره بریده اقتصادي ارزښت و، اما د روسیې لپاره د سیاسي اړیکو پالل و. هغوی د قرارداد په مرسته غربي نړۍ ته دا ښودله چې موږ کولی شو خپل اجناس په نورو هېوادونو باندې، چې هغه په شکل د اشغالو باندې د اروپایي هېوادونو د بدیل په توګه معرفي شو. تمه وه چې د روسیې سره د قرارداد شوو موادو په واردولو سره به هېواد کې د یادو توکو بیې د پام وړ راټیټې شي، خو دغه قرارداد عملي نه شو. هڅه مو وکړه چې د یاد تړون د نه عملي کېدو په تړاو له صنعت او سوداګرۍ وزارت مسؤلینو سره خبرې وکړو، خو خبرو کولو ته یې زړه ښه نه کړ. د آلمان مرستې موسسې د ښوونکو سره د خوراکي توکو مرسته وکړه. دغه مرسته چې په هره بسته کې یو بوتل غوړي، یوه بوجۍ اوړه، چای او نور توکي شامل دي، ارزښت یې 3300 افغانۍ یادوي.
د المان مرستې موسسې مسؤلین وایي د مرستې د معرف اړوند دي او تر سروې وروسته په مستحقینو ویشل شوي او ډاډ ورکوي چې له ښوونکو سره به مرستو ته دوام ورکړي. نننۍ مرستې د ننګرهار، مرکخېلو او کلاټک لیسو د څه باندې 300 بېوزلو ښوونکو کورنۍ سره وشوې. دا د غم د معلمینو دپاره دی، د کونډو یتیمانو دپاره. د نننۍ پروګرام کې څرنګه چې تاسو وینئ، د 300-500 فامیل دپاره مواد هم راوړی چې په دې مواد کې وړی، وریجې، اوړه، چای، بوره او لوبیا دی. شپږ قسمه مواد دی. خوشحاله یم چې موږ ته مرستې راکړل شوې او د دغې خیریه بنسټونو موسسو څخه غوښتنه کوو چې نورې مرستې هم زموږ سره وکړي، ځکه چې ژمی رارسېدونکی دی او موږ اوس نه لرو. دا کوم مرستې چې موږ سره وشولې د دې کور کې اخیستلو توان موږ سره نه و، او مننه کوو د دې المان هېواد څخه هم چې دا کومک یې موږ سره کړی او د نورو کومکونو غوښتونکي کوو. ننګرهار الیسي یو تن څه کوم کې موږ ډېر خوشحاله یو چې د دغه موسسو مرستې موږ سره کېږي، ځکه زموږ کورنۍ د دغه شیانو د اخیستلو توان نه لري او موږ د نورو موسسو څخه هم هیله لرو چې موږ سره داسې نورې مرستې وکړي. آینده دپاره موږ د دوی توجه غواړو چې د استادانو هم فامیلونو سره کومک وکړي، او همدارنګه د نورو موسساتو سره نمې غوښتنه دا ده چې د استادانو لاسنیوی وکړي، ځکه دا استاد طبقه چې ده په افغانستان کې تاسو وګورئ چې دوی د فقر او د بېوسۍ په حالت کې دي او غربت ډېر زیات دی، مشکلات دي، قیمتي ده ډېره زیاته. همدارنګه د دوی معاشات ډېر کم دي، دومره معاش نه دی چې د دوی په د کورنۍ مشکلات حل شي. د ښځو او نجونو پر زده کړو بندیز لګول سنتو سره مخالفت لري. د حزب اسلامي ګوند مشر ګلبدین حکمتیار ویلي د ښځو او نجونو پر زده کړو بندیز د محمد صلی الله علیه وسلم له سنت او لارښوونو سره مستقیم مخالفت دی. حکمتیار وایي د دواړو نارینه او ښځینه زده کړو په اړه ګڼ شمېر حدیثونه موجود دي. ګلبدین حکمتیار د تېرې جمعې په خطبه کې ویلي د ښځو او نجونو له زده کړو د مخنیوي پرېکړه د هېواد یو نسل ضایع کوي او د افغانستان لپاره به ډېرې مضرې او نه جبرانېدونکې پایلې ولري. افغان خبریالان وایي د نړیوالې ټولنې له لوري هېر شوي دي. یو شمېر هغه خبریالان چې پاکستان کې خپلو قضیو ته انتظار دي وایي نړیوالې ټولنې هېر کړي دي. دوی د پاکستان له حکومت هم شکایت لري چې په یوه او بله پلمه ځورول کېږي. پاکستان کې میشت افغان خبریالان تېره ورځ اسلام آباد کې راټول شوي وو او هغوی ته له ورپېښو ستونزو یې شکایت کاوه. په دغه هېواد کې میشت افغان خبریالان له تېر څه باندې یوه کال راهیسې له خپلو لومړنیو حقونو بې برخې دي. دوی اوس مهال د کاناډا، امریکا او یو شمېر اروپایي هېوادونو له لوري د شویو ژمنو عملي کېدو ته منتظره دي. د ترکیې او هند بهرنیو چارو وزیرانو هم د پوهنتونونو د بندېدو په تړاو غبرګون ښودلی. مولود چاوشوغلو چې د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر دی، په یوه خبري کنفرانس کې د ښځو د زده کړو په تړاو د افغانستان د سرپرست حکومت پرېکړې غندلې. چاوشوغلو ویلي د ښځو پر مخ د پوهنتونونو تړل نه انساني او نه هم اسلامي جواز لري. اخوا هند بیا افغانستان کې د نجونو د زده کړو کلک ملاتړ وکړ. د هند بهرنیو چارو وزارت وایي تل افغانستان کې د ښځو د زده کړو ملاتړ کړی او اوس هم د اسلامي امارت له لوري دا پرېکړې ته اندېښمن دي. انډونیزیا د اسلامي امارت پر هغه پرېکړه خواشینۍ ښودلې چې له امله یې ښوونځي تړل شوي. انډونیزیا چې د نړۍ تر ټولو زیات مسلمانان پکې دي، د افغان نجونو د پوهنتونونو پر بندېدو خفګان ښودلی دی. د انډونیزیایي رسنیو د راپورونو له مخې دغه هېواد له طالبانو غوښتي چې خپله پرېکړه بېرته واخلي. جاکارتا پوسټ ورځپاڼې او د دغه هېواد نورو رسنیو هم راپور ورکړی چې د انډونیزیا حکومت له دې کبله ژوره اندېښنه لري. د انډونیزیا بهرنیو چارو وزارت په ویلامیه کې لیکلي تعلیم د ټولو ښځینه او نارینه اساسي حق دی او اسلامي امارت دې ژر اجازه ورکړي. طالبان به د خپلو پرېکړو درنه بیه پرې کړي. د امریکا بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن وایي که د افغان نجونو د زده کړو په تړاو اسلامي امارت له خپلو پرېکړو تیر نه شي نو درنه بیه به پرې کړي. بلینکن افغانستان کې د ښځو او نجونو تیاره راتلونکې وغنده او زیاته یې کړه چې دلته ښځې محکومې دي. انتوني بلینکن ویلي طالبان باید د نجونو د زده کړو په تړاو له خپلې پرېکړې په شا شي. هغه زیاته کړه چې که دغه کار ونه شي نو طالبان به درنه بیه پرې کړي. اخوا اسلامي امارت تر دې دمه د بلینکن د دغو څرګندونو په غبرګون کې څه نه دي ویلي.
فرنجونو د لوړو زده کړو د بندیز پریکړه نه جبرانیدونکې پریکړه ده. د افغانستان لپاره د امریکا ځانګړي استازي توماس ویست فرنجونو د لوړو زده کړو د بندیز پریکړه یوازې منونکې او نه جبرانیدونکې پریکړه ده. توماس ویست پر خپل ټویټر پاڼه لیکلي د دغه بندیز پر وړاندې د مخالفت په برخه کې ټوله نړۍ د افغانانو د یووالي شاهده ده. هغه په یوه ټویټ کې ویلي استادان استعفا ورکوي او لاریونونه کیږي چې دا د یووالي نښه ده. د پوهنتونونو د بندیدو په اړه د اسلامي امارت پریکړه د لسګونه نورو بنسټونو له لورې هم غندل شوې ده. د کورنیو او دفاع سرپرستو وزیرانو کتلي دي. سراج الدین حقانی او مولوي یعقوب د سرچینو له قوله د پوهنتونونو په تړاو د وروستۍ پریکړې په اړه خبرې کړې دي. د دغه پریکړې او غبرګونونو په تړاو یاده ناسته تېره ورځ کورنیو چارو وزارت کې شوې ده. سرچینې وایي په دغه ناسته کې د پوهنتونونو د موضوع په تړاو درې حل لارې وړاندې شوې چې کندهار کې به له مشر سره شریکې شي. ویل کېږي چې په دغه ناسته کې د سترې محکمې رئیس هم شامل و خو د هغه په حواله څه نه دي ویل شوي. هغه لاریون کوونکي باید ژر تر ژره خوشي کړی شي چې د پوهنتونونو د بندېدو په تړاو یې غږ پورته کړی. د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي راپور ورکوونکی ریچارډ بینټ وایي هغه ښځې او نجونې باید په بیړنۍ توګه خوشي کړی شي چې د پوهنتونونو د تړل کېدو په اړه یې غبرګون ښودلی. بینټ پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د بیان له ازادۍ انکار او راټولېدو مخنیوي د بشر حقونو د کړکېچ زیاتوالي لامل کېږي. هغه زیاته کړې چې ټول نیول شوي کسان باید خوشي شي او د زده کړو بهیر هم بیرته پیل شي. د نجونو لوړ زده کړې د حجاب نه مراتولو او اختلاط له امله تر امرستاني ځنډېدلې. د لوړو زده کړو وزارت سرپرست ویلي دولتي او غیر دولتي پوهنتونونو ته یو لړ سپارښتنې شوې وې چې د 14 میاشتو په تېرېدو عملي نه شوې او پر اساس یې دغه پریکړه وکړه. د محمد ندیم د حجاب نه مراتول تحصیلي نظام کې منکرات او اختلاط هغه موارد یاد کړي چې پر اساس یې د نجونو تحصیل معطل کړی دی. د لوړو زده کړو سرپرست وزیر مولوي ندا محمد ندیم ملي ټلویزیون سره په ځانګړې مرکه کې تر امرستاني د نجونو پوهنتونونو د تړلو په اړه وضاحت ورکړ. ندیم د نجونو تحصیل په اړه وروستۍ پریکړه د نظام مکلفیت او خپل مسؤلیت یاد کړ او زیاته یې کړه چې پریکړه د شریعت تقاضا پر اساس شوې ده. کومې ښځینه محصلینې چې پوهنتونونو ته یې رفت آمد درلودې د کورونو سره تللې هغو ته هم هدایت پوره حجاب و خو دا حجاب متاسفانه نه سو عملي. اسلامي امارت مساهله کول چې نن به اصلاحات راسي سبا به اصلاحات راسي خو 14 میاشتې تیرې سولې حجاب عملي نه سو. په هغه لباس د زینت کې او په هغه شکل باندې چې لکه یو میرمن چې واده ته روان وي په داسې کیفیت باندې د دې حضور پوهنتونونو ته سره لدې چې لوړو زده کړو وزارت په پوهنتونونو کې د نجونو او هلکانو ټایمونه او درسي ورځې جلا کړي خو سرپرست وزیر دا مرکه کې یادونه وکړه چې پوهنتونونو کې لا هم اختلاط و. نجونې د لیو کې اوسېدل پرته محرم سفر کول نور هغه موارد بللي چې له امله یې دوی دغه پریکړې ته مجبور شوي دي. بله همده ستونزه دا وه چې په اکثره پوهنتونونو کې دا د اختلاط نظام نه و ختم شوی د نرو د ښځې په مابین کې دا مسله روانه وه. دا هم داسې یو صورت دی چې هغه شریعت یې په جواز باندې نه دی قایل بلکې د دغه خلوتو د اختلاط سلسله چې ده پر دې د مسلمانانو اجماع ده چې دا ممنوع ناروا امر دی. ندا محمد ندیم وویل ښځې باید په هغو برخو کې زده کړې وکړي چې اړتیا یې وي. سرپرست وزیر تحصیلي نصاب او سیستم غیر منظم یاد کړ او د انجینری او زراعت پوهنځی یې د بېلګې په توګه یادې کړلې چې په دغو رشتو کې د اناسو زده کړې د دوی له وقار او افغاني کلتور سره په تضاد کې دي. په هغه رشتو کې دا ښځه تحصیل وکړي دا د اناس طبقه تحصیل وکړي چې هغه د دې دپاره هم خیر افغاني وقار او عزت هم پکې ساته سوی او د افغاني د اسلام د اساسات سره هم په ټکر کې نه. نو دغه څلور عمده عوامل د دې وه چې زموږ د نظام دا فیصله شوله چې پیلان دې دغه تحصیل چې 14 میاشتې مو اجازه ورکړې وه د مساهلې په صورت او په دې امید چې اصلاحات به راځي اصلاحات نه راله پیلان تر امرستاني پورې دا تعطیل شو.
د لوړو زده کړو سرپرست وزیر د نجونو تحصیل ځنډولو غبرګون کې د استادانو د استعفا لیکونو په اړه څه ونه ویل، خو ډاډ یې وښود چې اسلامي امارت د ټولو وګړو حقونو او زده کړو ته ژمن دی او د رهبرۍ په کچه مسؤلین کار کوي چې ستونزې حل کړي. ندا محمد ندیم د نړیوالو غبرګونونو او غوښتنو په اړه د پوښتنې ځواب کې وویل چې هیوادونه او نړیوال سازمانونه دي د افغانستان او اسلامي نظام په داخلي چارو کې مداخله نه کوي. د نړۍ ستر صنعتي هیوادونه وایي اسلامي امارت د نجونو د زده کړو ځنډولو پرېکړه بیرته واخلي. دغه اووه سترو صنعتي هیوادونو په یوه ګډه اعلامیه کې د افغانستان له سرپرست حکومت غوښتي چې د نجونو زده کړو ځنډولو پرېکړه دې بیرته واخلي. د جي اووه هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو په یوه اعلامیه کې لیکلي د نجونو د لوړو زده کړو ځنډولو په اړه د افغانستان سرپرست حکومت پرېکړه په بشر ضد جنایت وګڼل شي. د برېټانیا، کاناډا، ایټالیا، فرانسې، جرمني، جاپان او امریکا د بهرنیو چارو وزیرانو تېره ورځ له یوې آنلاین غونډې وروسته په ګډه اعلامیه کې ویلي طالبانو سیاستونه چې له عامه ژوندانه د ښځو د محوه کولو لپاره طرحه شوي له طالبانو سره به د دې هېوادونو د اړیکو پر څرنګوالي اغېز وکړي. اسلامي امارت بیا د دغه غبرګون په اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. امریکا وایي له افغانانو سره به خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي. د افغانستان لپاره د امریکا سفارت شار زفیره کرنډیکر اسلامي امارت له لورې د نجونو پر زده کړو د بندیز په تړاو ویلي دوی به افغانانو سره بشري مرستو ته ادامه ورکوي ځکه امریکا له بشري مرستو د وسلې په توګه کار نه اخلي. ډیکر د څرګندونې په آنلاین ډول له افغانستان د یو شمېر رسنیو له خبریالانو سره د خبرو پر مهال کړي. نوموړی وایي له تېرو څو میاشتو راهیسې 500 هیوادونو ته سفر کړی او هلته یې له میشتو افغانانو او د دغو هیوادونو له چارواکو سره د افغانستان پر وروستیو حالاتو خبرې کړي دي. کرنډیکر ویلي امریکا نور په افغانستان کې د وسلوالې مبارزې ملاتړ نه کوي ځکه چې دغه هیواد نور د جګړو او شخړو توان نه لري. د لوګر له مس عینکا نه 15 لرغوني آثار کشف شوي دي. د لوګر ولایت د اطلاعاتو او کلتور ریاست هم د دغه خبر تایید کړی دی. اخوا د اطلاعاتو او کلتور وزارت وایي ډېرې دغه آثار یې ملي موزیم ته استولي دي. د دغه وزارت چارواکي وایي کشف شوي آثار له 2009 کال راهیسې ترلاسه کړي دي. بل لور ته په مس عینکان کې په اساسي بڼه د کان کیندنې نه پیل کېدو ګڼې نیوکې او غبرګونونه هم راپارولي دي. تېره یوه میاشت کې ایران حکومت څه باندې 20,000 افغان کډوال له هېواده ویستلي. ویل کېږي چې دغه شمېر کډوال د لېندې میاشتې له لومړۍ تر دېرشمې نېټې دوام هېواد ته رسول شوي دي. سرچینې وایي یاد کسان د ورېښمو پل له لارې هېواد ته راغلي دي. د اسلامي امارت له واک ته رسېدو وروسته له ایرانه په سلګونه زره کسان هېواد ته راستانه شوي چې ډېری یې په زور ویستل شوي دي. اخوا له پاکستان هم بېرته زرګونه افغان کډوال د بد چلند له امله هېواد ته راغلي دي. د جاپان د نړیوالې همکارۍ ادارې یا جایکا له افغانانو سره د مرستو په موخه له ملګرو ملتونو سره هوکړه لاسلیک کړه. په پام کې ده چې جاپان دا مرسته له بې ځایه شویو او تازه راستنه شویو افغان کډوالو سره وکړي. د جایکا او د کډوالۍ د عالي کمشنرې ترمنځ په دغه هوکړه لیک کې څه کم 2 میلیارده جاپاني ینه چې شاوخوا 15 میلیونه ډالره کېږي له افغانانو سره مرسته کېدونکې ده. دا پیسې به په هغو سیمو کې د ژوند د شرایطو د ښه کېدو پر پروژو ولګول شي چې دغه بې ځایه شوي پکې ځای پر ځای شوي دي. په پام کې ده چې په دې اړه په کندهار، هلمند، اروزګان، نیمروز او زابل ولایتونو کې یو شمېر پروژې په 23 میاشتو کې تطبیق شي. د ملګرو ملتونو د همغږۍ اداره یا اوچا وایي افغانستان د ښځو د بشري حقونو له ناورین سره مخ دی. اوچا پر خپله ټویټر پاڼه لیکلي د زده کړو له حق د ښځو او نجونو بې برخې کول نه یوازې ده چې بشري ناورین لا پسې زیاتوي، د تلپاتې سولې، ټیکاو او اقتصادي پرمختګ د لاسته راوړنو هسې هم له خنډ سره مخ کوي. د ملګرو ملتونو د بشري مرستو د همغږۍ د ادارې له دې وړاندې هم ویلي وو چې افغانستان کې د دوامداره پرمختګ لپاره ښځې او نجونې باید د تعلیم په ګډون له خپلو ټولو حقونو څخه برخمنې شي. اوچا دغه څرګندونې د اسلامي امارت له لورې له لوړو زده کړو د نجونو او ښځو د منع کېدو په اړه د وروستۍ پرېکړې په غبرګون کې کړي دي. د متحده عربي اماراتو یو سوداګر 100 تنو افغان نجونو ته د زده کړو زمینه برابروي. اسلامي امارت له لورې د نجونو پر مخ د پوهنتونونو له تړل کېدو وروسته د متحده عربي اماراتو یو لوی سوداګر ژمنه کړې چې له 100 نجونو سره به مرسته وکړي چې دوبۍ ته ورشي او خپلې زده کړې بشپړې کړي. د ابوظبي نېشنل ورځپاڼې له قوله ویلي چمتو دی چې له چارواکو سره د افغان محصلانو د ملاتړ لپاره
له هر ډول سیاسي دریز پرته کار وکړي. هغه ویلي په پانتونونو کې له زده کړو د ښځینه محصلینو بې برخې کول د افسوس او مایوسۍ وړ پرېکړه ده. د نجونو زده کړو په اړه د اسلامي امارت پرېکړې ته غبرګونونه په زیاتېدو دي. د نجونو پانتونونو تړلو په غبرګون کې د الازهر پانتون مشر ویلي د پرېکړو ټول مسلمانان او غیر مسلمانان ضمیرونه لړزولي او د شریعت استازیتوب نشي کولی. د دې سربیره ایران هم په دې پرېکړه خوښي نه ښودلې او د افغانستان کې دایمي سولې او ثبات په زیان پرېکړه بللې ده. هیواد کې د نجونو پر زده کړو د بندیز لګولو پرېکړې ته د نړۍ تر ټولو ستر اسلامي پانتون الازهر هم تند غبرګون ښودلی او ویلي دي چې دا پرېکړه د شریعت استازیتوب نشي کولی. مصر کې د دې پانتون مشر شیخ احمد الطیب په یوه اعلامیه کې ویلي د اسلام په تاریخ کې داسې مسلمانې نابغه لوستې ښځې تیرې شوې چې ټوله اسلامي نړۍ پرې ویاړي او زیاته کړې ده چې دا پرېکړه باید د یو مسلمان لخوا نه وای شوې. د طالبانو دې پرېکړې د ټولو مسلمانانو او غیر مسلمانانو ضمیرونو ته ټکان ورکړی او مناسبه نه وه چې داسې پرېکړه د یو مسلمان لخوا صادره شوې وای. زه او نړۍ کې د الازهر ټولو علما دا پرېکړه غندو او دا پرېکړه د شریعت استازیتوب نشي کولی او په کامل ډول د قرآن کریم له بلنې سره په ټکر کې ده. شیخ احمد الطیب د نړۍ ټولو مسلمانانو او غیر مسلمانانو ته خبرداری ورکړی چې دا ګومان دې نه کوي چې له زده کړو څخه د نجونو او ښځو محرومیت اسلام رامنځته کړی. الطیب ویلي دا ډول پرېکړې ښځې دوی ته له ورکړل شوي شرعي حق څخه بې برخې کوي. اسلام ښځو او سړیو ته د زده کړو مساوي حق ورکړی او څوک چې له دې بله خبره کوي په سپېڅل اسلام پسې دروغ تړي. اسلام هغه دین دی چې د علم حاصلولې پر ښځه او سړي فرض کړي دي. دغه ستر دیني عالم له اسلامي عمارت غوښتنه کړې چې پر خپله پرېکړه دې له سره غور وکړي. د دې تر څنګ امریکا هم ویلي که دا پرېکړه بېرته وانخیستل شي له خپلو متحدینو سره به یوځای پر اسلامي عمارت نور بندیزونه ولګوي. که واضح وایم دمګړی موږ له نورو هیوادونو سره په خبرو بوخت یو. که طالبان دا پرېکړه له سره وانخلي لویه بیه به پرې کړي. زه یې اوس په جزئیاتو نه غږیږم، خو زموږ متحد هیوادونه پرې کار کوي. کوم هیوادونه چې خپل نیمایي نفوس له زده کړو محروموي هیڅکله به بریالی نه شي. اخوا ایران هم پر دې پرېکړه خواشیني ښودلې او ویلي دي چې له زده کړو څخه د نجونو محرومول به د پرمختګ او ثبات په لور د افغانستان مزل سخت اغیزمن کړي. د طالبانو وروستۍ پرېکړه به هلته د دایمي سولې او ثبات هلې ځلې له ناکامۍ سره مخ کړي. هیله ده چې د افغانستان چارواکي به د نجونو زده کړو برخه کې خنډونه لرې کړي تر څو هغوی د تعلیم په مرسته د افغانستان پرمختګ لپاره مؤثر ګامونه واخلي. د نړۍ اسلامي هیوادونو او سترو دیني عالمانو په ګډون په هیواد دننه دیني عالمان او حتی د اسلامي امارت ډیری مشران هم د دې پرېکړې خلاف دي، خو بیا هم داسې مهال په ټول هیواد کې عملي شوې چې محصلین نجونې د سمسترونو وروستیو ازموینو په جریان کې وي. تیره شپه د لوړو زده کړو سرپرست د دې پرېکړې په اړه وضاحت ورکړې وي، ویل چې دا پرېکړه یې د حجاب نه مراتولو او تحصیلي نظام کې د منکراتو له امله کړې ده. د ایران او تاتارستان پانګوال افغانستان کې له ډبرو سکرو د برښنا د تولید برخه کې پانګونه کوي. د صنعت او سوداګرۍ وزارت له لوري په خپره شوې خبر پاڼه کې راغلي. دا وزارت د سرپرست نورالدین عزیزي په مشرۍ په جوړه شوې آنلاین غونډه کې د اوبو او برښنا په برخه کې د ګډې پانګونې په اړه د تاتارستان جمهوریت او د ایران د پانګوالو ترمنځ خبرې شوې دي. دغه آنلاین غونډه کې د اوبو او برښنا او قانونو او پیچلو وزارتونو استازو د هغو پروژو په اړه چې په بېلابېلو ولایتونو کې پانګونې ته چمتو دي معلومات ورکړي دي. صنعت او سوداګرۍ وزارت ویلي هغه محصوی ده چې د اوبو او برېښنا او د قانونو او پیچلو وزارتونو له لورې چمتو شوې له دواړو لورو سره به یې شریکې کړي. غونډه کې د تاتارستان او ایران پانګوالو ترمنځ د مخامخ کتنې او د هوکړې د لاسلیک په تړاو هم خبرې شوې دي. خبرې فلکم په همدې ځای پای ته رسېږي. له مرتیا نړۍ مننه. پاتې ورځ نیکمرغه.